د ویډیو مقصد دا ده د نیمتی صاحب دا قران او د حدیث نه خبره کوي د زانه نه کوي که چرته تاسو قران او حدیث منئ نو کوم مطلب مولانا صاحب وی چې مطلب د قربانی تصارو باندې چا ماشاءالله لیکل دی چا ته الله اکبر لیکل دی چا ته سبحان الله لیکل دی چا ته الله نوم لیکل دی چا ته محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین تاسو ورستاسو مرګره سلیمان سردار مرګره په خپل پیج او چینل کې ورتار کړل یو وړو کې غونته کې ویډیو پیغام در ورکوم پر سایډ به تاسو ته ویډیو ښکاری دا لږ غونته کې ګورو زره ست خپل کمن هم شریکوم او تاسو ته هم کمنټ ګورم نو راځي د ویډیو سایډ ته ورځو چې د مولانا صاحب سوې دي او دې کې سم مسج ده نو قربانۍ ته حق دی ویډیو ګورم راځي دا ویډیو ګورم هغه چې د قربانۍ سروې دي چا په الله اکبر لیکلې دي چا په ماشاءالله لیکلې دي چا په سبحان الله لیکلې دي مسلمان عقل لیکار نه کوي دا سروې شي کې نه سو پکم نه کې نه استه دا خو په ګوجل کې نه استه دلته د الله نوم ته وګوره دلته سبحان الله ته وګوره دلته ماشاءالله ته وګوره دا بی عزتی د الله د نوم د ګوره دا بی حرمتی د الله د نوم د ګوره دا بی قدری د الله د نوم د ګوره چا ول په غاړه کې ګلان چولی دي ملو ته چې راځي په غاړه کې ګلان پراتې دي پمنګ د غوا تعظیم نه دی لازم پمنګ د غوا تعظیم نه دی لازم پمنګ د ګډه تعظیم نه دی لازم پمنګ د ګډ تعظیم نه دی لازم پمنګ د اوخ تعظیم نه دی لازم پمنګ د اوخ تعظیم نه دی لازم بالکل ملګرو دغه ویډیو تاسو کتله مولانا صاحب چې مطلب د قربانی تصارو باندې چا ماشاءالله لیکل دی چا ته الله اکبر لیکل دی چا ته سبحان الله لیکل دی چا ته الله نوم لیکل دی چا ته محمد نوم لیکل دی خو تاسو سوچو کی چې دا څاروي تاسو مطلب په ډبل بیډ یا په کټ یا مطلب په چټۍ وغیرہ کې نه وي سملوي او کچرتا دا په غوجل کې تړي سوال پتا سو پرې دما صحیح شو مطلب کدی چرته تاسو په غوجل کې تړي ٹھیک شو نو بیا په دې باندې ماشاءالله سبحان الله الحمدلله الله اکبر نه دی ویل پکار نه دی لیکل پکار او کچرتا دا تاسو په کټ ډبل بیډ یا مطلب په سوپه کې کنه وای سملوي نو بیا په خیر دی ولیکي او لکه مطلب د دې خبره نه ډیر ډډ کول پکار دی چې د الله د نوم بې عزتي وشي او زیات تر چمن کله میرو تلار شو یا مطلب یو ځای تلار شو نو چا وته هارونا چولی دي چا وته مطلب ماشاءالله الحمدلله الله اکبر په چا دی کړی دا الله نوم دی لیکل الله نه خبره دادا نو لکه مطلب د دې ویډیو مقصد دا ده د نیمتی صاحب دا قران او د حدیث نه خبره کوي د زانه نه کوي که چرته تاسو قران او حدیث منئ نو کوم رونه چې ماشاءالله الحمدلله الله اکبر په دې زناور باندې لیکي صحیح ده قربانی سروه ده د دې عزت کول پکار دی مولانا صاحب جب دې تعظیم تمون باندې نه لازم لکه مطلب د دې قدر او احترام به مونږ کوو د سره پسندولو کې گزاره کوو د سره پراغورځولو کې گزاره کوو د سره مطلب مونږ خو خوراک به ورکو صحیح ده عزت به کوو قدر به کوو په نسبت د نورو سره وو خو په دې معنی د الله نوم د پیغمبر نوم په دې معنی کلمه لیکل دې ته هارونه اچول دا مولانا صاحب چې د شریعت نه خلاف کار دی کنه اوس مونږ خو چې د سیز معنی مونږ ته ثواب ملاوي شي خو بجای د دې چې مونږ ګناګار وو چې لکه یو سره په ګناګاری کې کنه نو بیا خو لکه ګناګاری سره ځان ولي لکه رسول په زمانه یو سره بدعت کوي کنه د پیغمبر د طریقې نه خلاف کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې نه خلاف کوي د قران او د حدیث نه خلاف کوي بده سره ګناګاری کی نو جو سره په ګناګاری کی نو سنت عمل په زمانه چې کنده درد د جلال اغه نو چې ډېر مبارک نوم دی اغه چرته په خوشاله کې ورا ولړل له شي زکه چې دا سره په یو شب تبدل شد مطلب سملی را سملی او دا چې کوم دی نو داغه دا زناور دی مطلب چې زناوري نو هغه په دومره دغه باندې نه پوهېږي چې په ما د الله نوم لیکل شوی په ماره پیغمبر نوم لیکل شوی که تاسو چرته د دې سره محبت کوئ نو یو قرآن مجید والی او چرته چاله خیراتي ورکوي شکرانه کوي قرآن مجید او چاله مطلب ورکوي چې هغه پکې تلاوت کوي جانمازونه شکرانه کوي خلکو له ورکوي خو لکه د الله د نوم بې عزتي مه کوئ زره ته سوال کوم د نیم دا خبره رضانه نه ده کړې دا قسم په خدای د حدیث او د قرآن نه کړې ده نو چېرې قرآن نه یو سړی خبره وکړي په قرآن باندې سړی عمل نه کوي په حدیث باندې عمل نه کوي دا سړی مسلمان نه شي پاتې کېدی زما له ذهن مطابق نو ملګرو هره ویډیو کې میسج وي میسج او دا چې تاسو ګورئ نو د مې لکه مطلب یو مطلب ته والی دې په دې ویډیو نه دا او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ په کمنټ کې سبحان الله الحمدلله الله اکبر ولیکئ او د بیاتو د شرکاتو د دې شیز نه پرهیز وکئ بس مطلب ما مشره به څنګه کېږي چې زه څوک شوم ته بس چې چې تاسو چې بل څه چې بل څه چې نو ټول بس چې ملګرو اخرنه خبرونه په ډیر غونډه ما چې موږ به هغه کار کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی او موږ به هغه کار کوي چې حضور صلی الله علیه وسلم تعالی حکم کړی دی قران نه ثابت خبره ده د حدیث نه ثابت خبره ده موږ کوو د دین اخو دې خو ځکه نه خبرې دي
مطلب د دې منلو ته مونږ تیار نه یو نه کو مطلب دا رچی د ځان ځانه بدن کې هغه ملاوت او شرکت نه کو ملګرو کې ویډیو مخه شو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ او مونږ ته خپل رائے اظهار په کمنټس کې کوئ نو دا ټیم خپل خپل کوربه سلیمان سالار لور کې اجازه چې چرته مې خاطر دا درلو چې موږ خپل دعاګانې ساتو د الله